الله الرحمن الرحیم السلام علیکم خوګو اوریدونکو امید ده چې خبرې خیریت سره به نن زمونږه ټاپک نه بلکې دوه ټاپک دي هغه په یو ځای باندې ډیسکس کوو په یو ځای د ډیسکس کولو مطلب دا دی چې بیا د فارم باندې کې فرق کولای شو او مونږه چې دی په دې کې د غلطۍ نه بچ کیږو نو پای کې یو زمونږ سره دی ایچ سی ایف او بل زمونږ سره دی ایل سی ایم نو ایل سی ایم او ایچ سی ایف ان شاء الله پورا کنسپټ په کلیئر کوو بیا پای باندې اگزامپل کوو ان شاء الله امید دے چتا سو بابا دی باندې ډیر خپو شه ردینا علاوه کو څه قسمه کوېشن وی یا څه قسمه چې دے مونږ انسانانو مستیک راتلی شي هغه تاسو چې دے په کمنټس کې منشن کولای شي نو راځو خپل ټاپک لا چې دے یو زمونږ سره ایچ سی ایف او بل دے ایل سی ایم نو ایچ سی ایف چې دے هغه سٹینڈ کیږي دو هایسٹ کامن فیکٹر لپاره هایسٹ معنا ما په اردو کې هم لیکلی دا او په پښتو کې چې دی وضاحت کوم هایسټ د ټولو نه لویه کامن مشترکه فیکټرز هر هغه انسان چې هغه خپل تقسیمونکې مکمل طور تقسیمی چې په هغه کې باقی سنه پاتې کیږي نو آیته په انګلیش کې هایسټ کامن فیکټر ویلی شي او دغه دپاره مونږ شارټ کټ ایبریویشن چې استعمالو نو هغه مونږ وایو ایچ سی ایف هایسټ کامن فیکټر هایسټ ډبل ټول نه لوی وي د کامن څه مطلب دی د کامن مطلب دا دی چې دا مونږ کوم هایسټ فیکټر راغستې دی نو دې زموږ سره په یو نمبر کې نه دی بلکې دا به زموږ سره یو دوه نمبرې به وي یا به د دوه نه سوا هم کېدای شي یعنی دلته زه دریم څلورم پنځم نمبر هم لیکلی شم او دا شان ډېرې نمبرې هم لیکلی شم بیا چې په دې دوه یا دوه نه سواو نمبرو کې زموږ سره یو شان یو نمبر یو شان فیکټری یو شان تقسیمونکی وي نو هغه چې دی مونږ سلیکټ کوو او هغې ته بیا مونږ وایو په دې کې چې مونږ کوم کامن سلیکټ کوو نو پای کې زموږ سره وړوکی بیا د هغې نه لوی بیا د هغې نه لوی بیا د هغې نه لوی وي خو چې د ټولو نه کم لوی فیکټر وي پکې زموږ سره نو هغې ته بیا مونږ وایو هایسټ کامن فیکټر او دا شان چې دی ایل سی ایم بیا راځم اول به ردی را اگزامپل چې دی هغه خلکو چې مونږ په دې مسله باندې پوه شو نو زه به د ټویل فیکټر راواخلم د ټویل فیکټر مطلب دا دی چې زه به هر هغه فیکټرز هر هغه ډیوایزرز هر هغه تقسیمونکي راواخلم چې هغه زما سره دا ټویل دا بارہ مکمل طور باندې تقسیموي نو هایی کې زموږ سره یو ون دی چې په ون باندې ټویل مکمل تقسیمیږي دا شان ټو دی تھری دی فور دی په فائیو باندې نه تقسیمیږي ورپسې د فائیو پسې بیا سکس باندې تقسیمیږي په سیون نه تقسیمیږي په ایٹ نه تقسیمیږي په نائن نه تقسیمیږي په ټین نه تقسیمیږي په الیون نه تقسیمیږي په ټویل باندې تقسیمیږي نو ګوره زبا ټویل لواخلم او ټویل نه وروسته بل نمبر داسې کېدای نه شي چې هغه دې تقسیم کړي لکه چې د باندې وړوکی نمبر په لوی نمبر باندې نه شي تقسیمېدی نو دا هر هغه نمبرز دي چې دا ټویل تقسیموي خو مکمل یې تقسیموي نو دې ته به مونږ وایو دا فیکټرز دي دا ون ټو تھری فور سکس او ټویل دو ټویل چې دی دا د فیکټر دي نو دا مونږ د فیکټرز راواخلو اوس پر ترټي فیکټر راوباسو د تیس فیکټر پر راوباسو چې پای کې زموږ سره یو ون دی ټو دی تھری دی په فور باندې نه ډیوایډ کیږي په فائیو ډیوایډ کیږي په سکس باندې سیون نه کیږي په نائن نه کیږي په ایٹ نه کیږي په ټین باندې کیږي او دغه شان چې دی ٹویل تھرٹین فورٹین پہ ففٹین بانی کی گی او دا ففٹین نروس تچ دے بیا پخپل زان بانی کی گی یعنی پہ تھرٹی بانی کی گی لیکن علاوہ پنور نمبرو دا مکمل نہ تقسیمے گی نو کر دا زمین سرا پیکٹرز رو تل دا تھرٹی او دا رو تل دا ٹویل اس بدی کی زمین سرا چی یو شان کم پیکٹر دی کامن پیکٹر دی نو کر آگا یو ون دے یو پکی ون کامن دے بل پکی ٹو کامن دے بل بکی تھری کامن دے او بل بکی سکس کامن دے دین علاوہ بکی کامن نشتا
نو دا کم کامن فیکٹر سیدی دا بمنګ راوهله 1 دے 2 دے 3 دے او 6 دے دا کامن فیکٹر سره وتل اوس پدی کې مونږ ور چرټون لا لوی فیکٹر بدی کې کم یو دے نو ګور مونږ تاسو ته دا پتا چې 1 2 3 او 6 کې مونږ سره ټون لا لوی انسا لوی فیکٹر چې دی هغه 6 دے نو مونږ دلته د ټون لا لوی کامن او فیکٹر نو هغه فیکٹر دے چردم فیکٹر دے او دو هم فیکٹر دے کامن دے پدوانو کې او هایسټ ټون لوی دے نو دی ایچ ته دی 6 ته مونږ وایو چې دا زموږ سره ایچ سی ایف دی 6 از ایچ سی ایف آف 12 اینڈ 30 چې دا 6 زموږ سره ایچ سی ایف دی هایسٹ کامن فیکٹر دے د 12 او د 30 نو امید دے چې تاسو به په ایسیف باندې او د هغې په اگزامپل باندې پوهېدلی یې په سمجھ کې هم راغلي چې ایسیف څه ته ویلی شي. د دې نه علاوه ما بره د دې لپاسه جی سی ډي لیکلې ده. دا جی سی ډي چې ده نو په پخوانۍ زمانه کې په زړو کتابونو کې به دې ته جی سی ډي وي اوس ورته ایسیف وایي. جی سی ډي به ورته وي او دی به مونږ دی به سټینډ کوو جی به سټینډ کوو ګریټیسټ سی به سټینډ کوو کامن او ډی به سټینډ کوو ډیوایزر greatest common divisor د ټولو نه لوی مشترک تقسیمونکي خو چونکی ډیوایزر او فیکٹر کې جده فرق وي هغه فرق مونږ نه دینه مخکې کم کلاس کې مونږ نه دی فرق چې دی هغه واضح کړی دی چې واټ از فیکٹر او بیا چې دی د فیکٹر او د ډیوایزر په منځ کې چې کم ډیفرنس وو هغه مونږ واضح کړی وو چې دا څه ته ویلی شي. نو په دې کې فرق یو پیړۍ بیا ما چې خبر راي دی شي ډیوایزر چې دی مونږ هر تقسیمونکي ته وایو خو فیکٹر مونږ هر تقسیمونکي ته نه وایو. فیکٹر مونږ هر هغې تقسیمونکي ته وایو چې دی به خپل ډیوایډنټ چې دی کومه سچ دی تقسیمۍ هغه به دی مکمل تقسیمۍ کمپلیټ پای تقسیمۍ پای کې به ریمینډر نه راځي. په ډیوایزر کې دا شرط نشته. ډیوایزر زموږ سره هر تقسیمونکي دی خو په دې کې چې دی دا ډیوایزر داسې هم کېدای شي چې دی خپل تقسیمونکي کمپلیټ تقسیم کړي یا دې باقي راشي. نو په دواړو صورتونو کې دې ته مونږه چې دی ډیوایزر وایو لیکن د ته مونږه فیکٹر به دې وجوایو چې دی به خپل تقسیمونکي کمپلیټ تقسیمي. نو هغه دا فرق وو په ډیوایزر کې او په فیکٹر کې دې نه مخکې هم تیر شوي دي او دا مې ستاسو د یادګیرنې لپاره دا خبره دوباره وکړه. اوس راځو ایل سی ایم لا. نو د ایل سی ایم د ایل چې دی نو دا سټنډ کوي لیسټ دا یې معنی ده سب سے کم د ټولو نه کم یعنی د دې دواړو چې کم مشترک ملټیپل راځي حاصل ضرب راځي په هغه کې به د ټولو نه کم انسم غاهلو. دلته چې دی مونږ غستا د ټولو نه لویه غستا په دې کې به مونږ د ټولو نه وړه اخلو. ها نو لیس به معنا د ټولو نه وړه کامن په دې دواړو کې مشترکه او ملټیپل د دې دواړو چې کم حاصل ضرب راځي د دې چې مونږ کم ټیبل وایو ردی کم ټیبل وایو او زمونږ سره د دې دواړو کم ملټیپل راځي نو هغه ته وایي حاصل ضرب او ملټیپل. نو اول به اوس مونږ د دې ملټیپل ولیکو او راي کې به بیا مونږ کامن وګورو او چې په کامن کې بیا زمونږ سره د کم د ټولو نه وړو کې ملټیپلی نو هغه ته بیا مونږ وایو چې دا ایل سی ایم دی. نو راځي اول به رواخلو د 3 نه 3 ملټیپلز دي 3 6 9 12 15 18 21 24 27 30 and so on او راشي بسي مخکې ځا وسو راخلو د پور ملټیپل نو 4 دی 4 8 12 16 20 24 28 32 36 او دا شو 40 اینڈ سو آن ادا سی بسی امخ کی زن خا دا نمبر سی دی دا ملٹیپل دا دینا نور سوا هم رازی خو چونکہ زمانگا کم مقصد چی دے حقا دل تا پورا کی گی نو لحاظا بس ما دوم رو لکل بس دا پورا دی دا دینا مخ کیم پاکی کامن ملٹیپلز رات لیشی وز
دا تری ملٹیپل شو دا فور ملٹیپل شو اوس بدی دوانو کی کامن گورا دوانو کی مشترک گورا پدوانو کی یو شان گورا نو گورا دلتا فور شتا دلتا نشتا دلتا تری شتا دلتا نشتا کامن نرے ہر ہا نمبر منگورو چیا پدوانو کی نو گورا تری نشتا سکس نشتا نائن نشتا ٹویل شتا نو دا ٹویل یعنی دا بارہ دا مصر بدی دوانو کی سو شو کامن شو مل مشترک شو اوس پندرہ نشتا ایٹین نشتا ٹوینٹی ون نشتا 24 او 24 نو گورے 24 دلتا ہم دے او لاندی ودی بلکی ہم دے نو بدوانو کی مشترک شو وسو بدی کی نور ہم راضی سنگ جدل دا 36 تے نو بدی کی 36 راضی او دا شان نور نمبر من پکی رات لے شی خود من کار بدی دو معنی کی گی نو من بتی صرف دا اس پن حل دا دورا وال یو دم سر دے 12 او بل دے دم سر 24 آیوگ کی ماہی تر روان دے 36 پم والا گوما 36 بارہ تیا 36 او داشان نو چاری 36 نو دس چاری 40 گورا نو چاری 36 راغلے رے او داشان چاہیے دا مگر دس پوری رسیدلی نو دس بارہ تیا 36 نو 36 پم بدہ کی مرا روان دے بدہ کی راغلے بدہ کی مرا روان دے داشان نور پا کی مرا دلیشی خو چونکہ زمان کار بدی دو بانے کی گی نو مگا تیدا دورا واغستل او دا میں سسو د ذهن کلیئر کېدو لپاره راغستو چې دې نه علاوه پکې نور هم را روان دي اوس دلته چې مونږ کمپیکټر راغستو نو ګوره مونږ د دې کامن پیکټر راغستل نو پای کې مونږ ټول نه لوی انسان راغسته په دې پیکټر کې ټول نه لوی راغسته ځکه چې دلته زمونږ هایسټ خبره وه او دلته چې مونږ کم ملټیپلز راغستل نو بدی کې به مونږ ټول نه وړوکې راخلو بدی درې واڼو کې ټول نه وړوکې هغه بارہ دی نو ما دا بارہ راغستو او زه ویم دا بارہ د ما سره ایل سی ایم دی د تری او د پور نو دا مې ځکه راغستو چې دا بارہ پکې ټول نه وړوکې دی او دلته زمونږ غواړي لیسټ ټولو نه کم کامن یعنی چې بدی دواړو کې وي او حاصلی ضرب وي یعنی دم حاصلی ضرب وي او دم حاصلی ضرب وي نو دې ته به مونږ وایو ایل سی ایم لیسټ کامن ملٹیپلز نو مونږ دا ویلی شو چې ټویل زمونږ سره ټویل ایل سی ایم دے آف تھری اینڈ فور چھ ٹویل ایز ایل سی ایم ٹویل ایز ایل سی ایم آف تھری اینڈ فور چھ دا ٹویل زمین سرا ایل سی ایم دے دا تھری او دا فور نو امید دے چھ تاسو باپ پا ایس سی ایف ایل سی ایم بانے کنسپ پا ساسو کلیر شوئے او بدی اگزامپلز بانے بتا سو پوڑی لیے ردین علاوہ کو سک قسم کوشچنز بھی سک قسم سوال بھی سک قسم ردین علاوہ زمون اصلاح بھی نو ہاگا تاسو چرے پا کمنٹس کے ہاگا مینشن کولے شے ردین علاوہ دایو خبر زمان پا زین کیوا ملٹیپل مانا ما کری دا حاصل ضرب ہوکو دا ملٹیپل ردین علاوہ چاہتا یو ڈیر واضح او آسان مانا معلوم ہوئی نو ہاگا تاسو پا کمنٹس کی چرے ہاگا مینشن کولے شے چی زمون لفارا آئندہ چرے بیا مونگا آگا آسان مانا او پا چې د هغه پیش کولای شو امید دی چې تاسو به دې باندې پوهیدلی یئ.